الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين الله رب العالمین چې دا انسان خپل بندگی او عبادت ته پاړه پیدا کړي چې یو انسان د الله رب العالمین بندگی او عبادت کوي نو دې دا پاړه ستوري کړي دا ډېر ځا اړوري وي چې انسان هغه سنت تریکې باندې بندگی او عبادت د الله رب العالمینونو کړي نو دا عبادت او بندگی به الله رب العالمین نه قبلې دا غ عملونه د انسان چې کم دی به نه قبلې عمل هر انسان چې نبی صلی الله علیه وسلم تریکي موافق وي د الله رب العالمین حکم موافق وي هغه عمل ده انسان قبلي دی دی وجہ نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي من عمل عملن ليس علیه امرنا فهو رد چا چې تاسو عمل کوو چې هغه باندې زمو حکم نه و نو دا عمل مردود دی د تبا ده برباد دی نو دا سه عملونه چې کو کوموګه چې الله رب العالمین منتپا هغه باندې حکم نه کړي امر نه کړي انداز موږه ملونه خرابيږي برباديږي چنسان عمل کين او هغه سنت موافق نبي صلى الله عليه وسلم طريقو موافق الله رب العالمین دیوژن قران مجید کې فرمایي وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهو سچ دي الله رسولر کې نو هغه واخلی او سنت چې منه کين هغه نه منشي نبی صلی اللہ علیہ وسلم چې کومه طریقې مونته خودلې حدیث مبارکه و کیده مانځي هغه طریقو موافق چې مونږه منځو کو الله رب العالمین ته ودرېو نو بیا هم الله رب العالمین دا مز مونږه قبله او کچره د نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقې موافق نه نو بیا زموږه طریقہ د مز د بلچا په طریقې ید لر الله رسول صلی اللہ علیہ وسلم نه خلافې دا عبادت به بیا نه قبل لږي ځکه چې په دې باندې د لار رسول امر نه دی د خوخ کارا لار رسول دا خبره کوي چې من عامل عملا ليس عليه امر ف هو رد ਉਸ دا خلق را لږي ځان نه داسې عبادتونه ایجاد کی داسې طریقې ایجاد کی چې هغه باندې الله رسول صلی الله علیه وسلم یې وینا نه ای الله رسول صلی الله علیه وسلم پی حکم نه کړي دا انسان چې کوم دا عملونه بیا बर्बाद کوي دا رنګه دا مردود ګرځي الله رب العالمین پنېزباندې هم او لا رسول صلى الله عليه وسلم پنېزباندې هم بیا د عمل د انسان بیا نه قبليږي چې هغه موافق طریقې موافق چې کوم د عبادت او بندگی وشي نو بیا د بندگی عبادت کوم د انسان الله رب العالمین قبلي نو عبادت او د بندگی کې اوله خبر ادا چې دا جمی سره چې کوم داموزو شینو دا ډېر بهتر وغور الله رب العالمین تا و زادہ دې ځان اسره مسکی چې دا انسان جمی سره مسکی الله رب العالمین بندگی عبادت کوي د دې هم ستਰੇ کوي دا جمع ورکون کې بامسو کې نو هغه صفات هم نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مبارکاو کې ذکر کړی دي چې هغه صفات د انسان کې راشي هغه موافق د انسان امامت یو کې یو جمع ورکي نو دغه د وجنې کم دی الله رب العالمین به دغه بندگی عبادت انسان قبلې چوس تریکا نبی صلی الله علیه وسلم موافق نه اغه تریکه موافق مو نه شي بیا د مسخونه قبلې هغه تریکه حدیث مبارکاو کې نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړي لکه ابو مسعود الانصاری رضی الله تعالی عنه فرمای هغه د نبی صلی الله علیه وسلم نکړ کئ رسول الله علیه وسلم فرمای یا ام القوم اقروهم لكتاب الله چې کوم د هغه انسان په امامتۍ ورکه چې هغه د قاری د قران ډیر وی یعنی ډیر قران ورته یادینه هغه انسان چې کوم د امامتۍ ورکه او سیو طرف ته عالم ولاړی هغه د قران سم نه یز د قران باندې سم په نه یی ایله ورسره ډیری په هاري سوباندې وبول لري نور کتابونه باندې وبول لري مہارت لري خو الله رب العالمین د کتاب قران مجید ورته یاد نیسم نو بیا هم د قاری په مقابل کې د دانش مخکې کې د لجمعتا الله رسول صلی الله علیه وسلم دلته فرمایي چې هغه ډیر اقراء ډیر قاری ډیر زیات قران ورته یاد دي د الله رب العالمین کتاب ورته یاد دي نو هغه انسان به جمعته مخکې کیږي نو کچره داس یو 10 التا ټول یو شان قران موجودي الله رسول فرمای ف ان کان فی القراءه سواء کچره قرات کی دیو برابر شي ټول ته یو شان قران یادي اوازونه ټول خوسته یو شاني نو بیا وسه کی الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمای ف اعلمهم بالسنه چې بیا سنت باندې سو ډیر مهارت لري نو هغه انسان مجتمع تمک کیږي وس یوځي کې کاريان موجود وي خو بس کاريان دا شي چې هغه صرف قران حفظ کړي وي خو سنت باندې علم ورسره نه حادثه ورته یاد نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم صرف قران یاد کړي وي اغه حفظ وکړي ترجمه ورته یاد نه وي اغه وخت کې هغه مجلس کې یو عالم دین اغه په انسان چې له رب العالمین دین یاد کړی وي او خیریه پېزان په هکړی وي عالم وي نو ربي صلی الله علیه وسلم فرمای نو دغه عالم به مخکې کولې شي د جمعتا دغه عالم به د جمعتا مخکې کېږي با چېکرات کې چې کوم ټول برابر شي اوس باز وخت کې دا سي چې علم کې هم ټول یو شان شین نو الله رسول فرمای ف ان کان فی سنت سواءن که چرته سنت کې هم ټول برابر وي بیا وسکی چټول سره یو شان علم وي یو شان علم کړي نو هغه وکه درې ملار الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمای فاقدمهم هجرهن چې هغه کسبه امامت ورکه هغه کسبه جمع ورکه چې هجرت مخکې کړي هجرت ستو ویلې کې هجرت دته ویلې کې چې د الله رب العالمین دین د پاره الله رضا د پاره الله کتاب د پاره خپل وطن پرې د انسانو بل وطن تلاړ شي لکه څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم خپل وطن پرې او بل وطن تدلې هم چې ځکه کې ستا دین ته نقصانې الله رب العالمین کتاب هغه ته نقصانې او ستای ایمان خرابېږي ځکه کې ناغزه پرې د بل ځای تلاړ شي ځکه چې الله رب العالمین ازمکه فراخده بس خلک نن سبا چې ګناهونو کې ځکه واقعي خبره ته پته چې د دې کې ګناه رانه کې ګناه کې واقعي ګمغه غځنه پرې کوي کچري دا د از پرې دي نو الله رب العالمین د دې په بدل کې چې کم د هجرت په بدل کې ولا خبد لور کې نو هجرت دته ویل کې چې د الله رب العالمین د پاره یو ځې پر خوسل او بلځ ته تکول تک لکه سړنګي چې نبی صلى الله عليه وسلم هجرت او تلوس ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره خپل وطني پريخه نو چې کله سنت کې علم کې برابر شي داخلا کا نبی صلى الله عليه وسلم فرمایي فاقدمهم هجرتا هر انسان په حقیقيږي جماعت چې هجرتي مخکي کړي وي عالم دي قاري دي خپل هخله کې شتا بیا هجرت کې چې کوم نه څوک مخ کی وي خدا حاضر او د هجرت کوم کې انسان دیره پرم شردای چې دهم علم لري قران باندې او بور لري او هجرت هم کړی الله رب العالمین د پاره چې کوم خپل وطن یې پریخي دا, دا انسان چې کوم نه بیا به جمع ته مخ کیږي کی الله رسول صلى الله علیه وسلم فرمایي فئن کان فی الهجرت سواء ان چې هجرت کوم ټوله او شانی قاری دا قران هم دې علم هم ورسره ټولو سره هجرت هم ټولو مخه کړې بیا وسکی نبی صلی الله علیه وسلم داګه ترکم صحابه او ته خوده ل مونته خوده ل الله رسول فرمای فاقدمهم سلم او بدر روایت کې سنن لا فزراغ له اسلام تا سوکا ول لاغره هغه انسان به چې کوم دې چې تم حق کیږي چې چا اول اسلام راوړې چا ته اول توحید عقیده نصیب شوي چا اول الله رب العالمین باندې ایمان راوړې چا اول الله رب العالمین کتاب منلې نو دغه انسان جکمه د دابه جمه توبخي قبول شي او بل روایت کې سنن لفظ راغلې چې عمر کې چټولې کې رات کې هم برابر شي سنت کې هم چټول سره علم هم یو شانی هجرت کوم ټور برابر شي بیا وسوک بیا عمر تک تل شي سوک مشری هغه مشر چې کوم دے دابا جمع ته مخ کی کول شي اگې اورست چې کوم دے بیا کشران دي اوس یوځه کې مشران موجود دي نو کشر د پردای جائز نه چې هغه جمع ته مخ کی شي زکه د مشرد چې کوم دا, دا حق جوړيږي چاغه جمه تمه کې شي چاغي هجرت هم مخې کړې علم عمر سره ډيري قران باندې هم په حال لري عمر هم ډيري دا انسان به جمه تمخه کوي شي خو چينسانانو په ځر کې دا ذهن کې دا اشكال راشي شک راشي چې موږ یو زيت لاړ شو جمعاتا ورو کې شړبه مخې شي چې علم عمر سره د عمر نه قاری دا قران بہ ہم علماء قرآ ودہ کریں گے ہجرت کون کی مخ کی ہا خلق موجود ہو بیا بہ ہم دگا انسان پخبل مخ کی جمع تا نو در اشکا در شک ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے و وللہ رسول فرمائے ولا يؤمن الرجل الرجل فی سلطانه چ یوں انسان بل انسان تا امامت دی ولا نہ جمع ولا نہ في سلطانه هاغي پملکیت کې چې وکاسلار شي بلچا کرے هاغي جماعت تا او بیاอัลتا لغي جما پخپله ورکه مخکيكي دغه نه د پکار چې امام موجود دي امام کله موجود نه نو هغه نورسته خیر جما ورکو چې بل څوک د لاجادار کی یا امام پخپله هغه اشاره وکړي ته مخک شانه بیا مخک کې دی شي ځاګې ته اجازه هم نه در کړې او بیا هم را لګي او جمیته مخکېږي نو دادینه په کارا ځکه دا د اګې ملکیت ده هغه جو ماده نو هغه به مخکېږي اگر چې ورسره علم نشتا اگر چکرات کی کمزورې ده اگر چې اسلام مخې نظر راوړ یا عمر کی کم ده خو بیا هم هغه به جمیته مخکېږي ځکه چې دا اګې زیاده الله رسول الله علیه وسلم تا کیس سره مانا کړه د هغه د حدیث کې چې بالکل امامت دینور کې یو سره بل سره لاره هغه په سلطنت کې هغه په ملکیت کې دی امامت دینور کې بیا لاره رسول الله ماي مخ کې ولا يقعد في بيته على تكريمته الا باذنه بعض انسانان بل چا کړی لاړ شي نو هغه عزت زبانه دی استهجینی پرواہم نی ها غریب د حیا د لازه شرم د لازه سویلې نشورتملمی خدای انسان هغه حدیث نه خلاف کار کئ هاګه عزت پز کینې الله رسول فرمای ندی کینې هغه پکور کی کمزه کی اعلی تکریمته هغه عزت پز چاګه ځان لا پاره یو ز برابر کړي داګه قدر عزت کیږي هغه ځمن شیدا کینې نو دا ځوان راوله کی هغه ځګه باندې کینې نو دا د هغه عزت پځې کې ناستلې دی او دینه نبي صلى الله عليه وسلم منا کړې دي چې دلته بنکېني ها کچره ها کس چې کوم دي اجازه ورکي نو اجازه نو رسته چې کوم دي بیا کې ناستې همشي چې زادت ملاوي شي نو اجازه نو رسته چې کوم دي جمع هوم ورکول شي او بیا هر څه کول شي بيان هم کول شي باس خلک نن سبا خپو ها خلک به علماء بي خب بیا به هم پردي مصلي باندې ځما به هم ورکې مخ کې کېږي به هم او دا رنګي پردیکورت जिल्हा شيګه عزت په زی به هم کېني او دا رنګي هغه په موجود کې حکم د امامت به هم ورکې د سخلکښت خدا سي نه دي پکار د نبی صلى الله عليه وسلم چې کوم د منکړې بل حديث مبارکه کې رازي نبی صلى الله عليه وسلم فرمای انس بن مالک رضی الله تعالی عنه روایت ده حضرت نبی صلی الله علیه وسلم نقل کوي اوس انسان کوموس کې عبادت کې بعض وخت کې انسان د مظهر شي نو بیا بس کې بعض وخت کې خو په غالب شي غفلت پی راشي یا سکار باندې لاړ شي جماعت نه پات شي ادا سي مصپات شي نو بیا دی باندې بس کې دسر و نو دغه اشكال او دغه مصیبت هم نبی صلی الله علیه وسلم لري کړه دا یو کار بدین کې اسلام کې بنئ چې هغه مکمل نه زکا دین اسلام دا کامل دین دی د کې نقص نقصان نشته دا کامل دین دی او هر یو خبره دین اسلام چې کوم نه دا پورا دا وس یو انسان راشي او نبی صلی الله علیه وسلم نو رسده د نبوت داواو کی یا دا داواو کی چې مال بل کتاب را کړی شوی دا انسان مخه مخ دروځنی زکا نبوت دروازه بند دي د کتابونو د نزول دروازه بند دي د وہی فرشتہ دنیا ته ناراضي بیا د وژن نبی صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو فاطمه ډیره خپه وا یو خفغان خدای خپل دادا خپل پلاړو ورسره چې ما پلاړ د دنیا نه لاړې او بل لوې خفغان ورسره داو چې جبريل به بیا نه رازي ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم چې دنیا نه لاړ شي نو جبريل چا خلا به رازي بیا چا خلا به جبريل رازي او چا باندې به هیراوړي بیا خو به سوکني نو دیو جی نا هغه په دې باندې چې کوم نه خفغان اختيار کړو چې جبريل بن راضي داخلك چې موسکي عبادت د الله رب العالمین کې بندگی کې نو خامخبا باز واخې د غفلت پر راشي نو د عبادت او بندگی کول دینه هېر شي نو بیا بس کوي نو هغه نبی صلی الله علیه وسلم جې کرکړي انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمای من نسیا صلاتا دله رسول صلى الله عليه وسلم نقل کئ و چانه نماز هیر شو مستنه پات شو بیا بسکه فل يصلیها اذا ذکرها دادی مذکی هغه وخت کله چورتاور یاچ بیا پدکی دو قال دی اولدا چنسانه سهار مازیګر مسپکین دا جماعتنه تلې مونږونه تلې دا بسکه نو چې ماځګر وخت کې دا وریا چی نو داسې ترتیب سره وکړي چې سهار مزاول وکړي بیا گرمیو کې بیا ماځګر داسیم کول شي او که داسې نه کې چې اول ماځګر مزو کې بیا د گرمي راوګر زیات سهار داسیم کول شي دوهن طریقه جائز دی والله زکه د حدیث مبارکه کې دا راضي فلی صلی لها اذا ذا کرہا دیدی مزوکی کوم وختي وریاض شورتا ترتیب ورتن له خوده لشي دیدی ترتیب سره وکي ولی الله رسول فرمای لا کفاره لها الا ذلك چیدی مز ده پارا کفاره نشتا مگر هم دغه دا چي دغه انسانو کی چي کوم وختي وریاض شورتا زکا د مسکج کم نه هم یو یاداش مانا پرتدا قاتاته فرمای و اقیم الصلاه لذکری الله رب العالمین دا قول نقل کئ شي مس قوا الله رب العالمین دی انسان ته وای مس قواله ذکری زمہ یادول د پاره زمہ یاداش ته پاره چې انسان الله رب العالمین ته نه ودرېږي مس نه کین نو دا ولا سیات کئ چو انسان د الله رب العالمین ذکر کوي الله رب العالمین یادې نو دا بخامه خاموس کوي چې موږ کین الله رب العالمین ورته یاد شي بیا الله رب العالمین په ذکر ادا کین او د هدیث کې یو لوی مسله دا معلومه شو اولا چې انسان کله چې مستنه هر شي خپل وخت باندې اونشي بیاج کوم وخت کې ورته یاد شي بیا دیو کې بیا دې کې دوه طریقې دي اول دا ج کم وخت مزد هغه وخت مستي کم دی اولو کی بیا رستنیرا او ګرځي ک دا نه کی بیا دې ترتیب سرو کی جیاول کم مسخه شو هغه دیو کی بیا اغه رستبل بیا بل او بیا چې کم وخت مستي کم دی هغه مخمس دی هغه دیو کی داسې طریقې سره موږ کوول شي انسان لا جکم دی دوه اختیار دی دوه اختیار چې کم باندې کم نه عمل ک نه غشن کم نه کوول شي او دې مسکې کم د الله رب العالمین یادولی الله رب العالمین ذکر انسان ک نو الله <سؤال> رب العالمین <سؤال> دا انسان یادې چې الله رب العالمین دا انسان ښه حالت کې یادې نو الله رب العالمین دا انسان یادې چې الله رب العالمین بد حالت کې دا انسان یادې نو الله رب العالمین دا انسان یادې بیا او د سړي کوم د الله رب العالمین بیا هر وخت کوم د مارسته کې الله رب العالمین بندگی او عبادت شته انسان شروع کړي دغه بندگی او عبادت په وجه کوم د الله رب العالمین دا انسان محبوب کړي ودق بندگی عبادت په وجه چې کوم دی الله رب العالمين انسان جنت ترسي بیا او جنتي کې بیا هغه کې د انسان د ارمان نشي کولې چې ما دنیا ته واپس کې دنیا کې د دورا کاته مزو کمزکه چې دی محکم منزونه کړی الله رب العالمين بندگی او عبادت کړي او الله رب العالمين د دعا دا چې الله رب العالمين صحیح معنوي کې مونږ ته خپل بندگی عبادت کولو توفيق راکړي ودق عبادت په وجه موږ الله رب العالمين جنت راکړي وما علینا الا البلاغ المبین